قایه درمونو کتونکو سلامونه او نیک هلی می ومنی مختار احمد احسان يم د لرغونی کندهار په هنتون تراغلی یو دغه په هنتون په دیالس او نشپیتم مریس کال کې تاسیس شوی دی چې اوس مهال شاوخوا 8000 محصلین لري له دغه جملې څخه یې 8% ښځینه دي په هنتون دیالس په هنځي لري چې یوولس په هنځي هم دلته شته او دوی په هنځي د کندهار په یو بل برخه کې دي راځي چې د نن ولاړ سو او په هنتون له نږدو تفصیلي توګه ووینو د شوونی او روزنی په هنځي استاد په یاله سی د احمد کانی د کندهار په هنتون په اړه جزئیات را سره شریکوي دا د شوونی روزنی په هنځي ده دلته تقریبا یو لس څنګه مترو چې په ژبو کې د انګلیسي او پښتو او دری او په ساينس کې د کمپیوټر د کیمیا او فزیک او بیولوژي او ریاضي او سپورت برخه او کمپیوټر برخه په دا کې تقریبا یو لس څنګه لرو او دا درې منځل چې په تقریبا د 2000 ډیر مسلین یوازې په دې پوڅان کې چې شپږ نیم زرو یا د نوي کسان چې راځي تقریبا 8000 کسان ته سشکل د کندهار پوهنتون تعداد رسیږي علمی معاون ملتک شین د زمنان دی زیر پچا خان مرکز پچا خان چرنیز مرکز دی چی رشاد صاحب پا راست که دی ها غیر است دی او دغه سلوی شتو کلو سخه تاریخی زدکری پا پروگرام چو او غام دادی دا خواست خواست جور سو بیر منظم کرنی نور اداره لکر نارنج مجلی اداره دلیه دا سروی صاحب چه مصطبی نور دفتری کارون چی مثلا دلیه کیجه دغه اول نیست داری دا د پونتون درسنی مرکز دی رسنی مرکز د امریکا ته سفارت خوا څخه ژمنه د درو منځل سره و چې درې منځل به جوړس هغه د 2016 کال څخه ورسې دي نو بیا دی پر خپل ژمنه باندې وفا و نه کړل په ډیرو زورو چې دا ورسته بیا یو منځل را جوړ کینو دغه داسې و چې په اول منځل کې به رادیو مطبعه په دوه منځل کې به رادیو په درې منځل کې به تلویزیون متاسفانه چې بیا مشته یو منځل جوړ کی مزاری و کابل و ایرات درې درې منځل جوړ سول او موږ یې دغه یو منځل شو بیا یو څه په دې منځل کې یوازې موږ رادیو لرو پوهنتون غږ رادیو اوس په حاله ده خو شروع یې نه ده کړی خو کارونه یې بشپړ خلاص صرف ابتدا ته اماده ده چې په خبرونو شروع وکړي رادیو لري او ضمناً مطبعې په اړه مطبعې بیا مزارې ته ورکړی وو هغو ونه سوای کړی چې مثلا خپله مطبعه فعاله وساتي بیا یې د مطبعه د افغانستان پوهنتونو ته په دغه کې ورکړه چې هر څوک مثلا داوطلبي ته واچوله چې کوم یو ښه پروپوزل لیکلی سي او دا غوښتلی سي نو بیا موږ د کندهار پوهنتون تقریبا داسې یو شلو شپې یا پنځه ویشت شپې مخکې دغه وګټله راډیو مطبعه مو وګټله چې په افغانستان په سطحه یعنې د مزار څخه مو وګټله مزار د پوهنتون څخه مو وستلې انشاءالله مطبعه به هم د خیر سره څومره وروسته نصب سي یعنې دا د کندهار پوهنتون هغه یو ډېره ښه لاسته راوړنه ده چې مثلا د مزار په شان پوهنتون څخه یې مطبعه ګټي نو په دې ځای کې یو راډیو او بل د مطبعې اسانتیا اوس فلحاله لرو دا کندهار پوهنتون مرکزی لابراتوار دی چې د طب و انجینری و زراعت و تعلیم تربیه په برخو کې مختلف لابراتواري څانګې د دې فعاله دي او دا لابراتوار د کاناډا په مرسته باندې تقریبا د 2 میلیون ډالر په شاوخوا باندې جوړ شوی دی چې د خپل جوړښت له مخې په افغانستان کې بېساری دی چې هغه مثلا هغه کاسباب چې دلته شته په نورو پوهنتونو کې بیخي کم دي یا که هم پخواني پوهنتونو کې لابراتوارونه وي هغه زاړه سیستم باندې دي خو دا ډېر نوی سیستم دی چې هغه مثلا هغه مواد او د جوړښت په لحاظ باندې ډېر نوی دی پوهنتون د غونډو تالار دی چې کار یې تقریبا یو څه مختلفی او کار پاته دی لکه تکمیل سوی نه دی سات پونزی ده چه ده ده لورز ده وزارت پا بودجا بانی یعنی ده کندهار پونتون پا تاریخ که
دومړی ځل دی چې مثلا د لوړو زده کړو وزارت په بودیجه باندې یو تعمیر جوړیږي. هغه دغه اقتصاد پوهنځی ده او پسې دغه چې اوسیې کار تر جریانه وي دا انجینري پوهنځی ده او دا د ادبیاتو پوهنځی ده. د دې سره پوهنځی دا د لوړو زده کړو وزارت په دغه شل کلن یا 15 کلن تاریخ کې چې د کندهار پوهنتون د 1995 څخه تر اوسه پورې دی دغه د لوړو زده کړو وزارت سره مګزارې چې دوی په کندهار پوهنتون باندې د تعمیراتو برخه کې اړه کړې ده. نور چې هر څه مرستې شوي دي، هر څه کارونه شوي دي، هغه د مرستو په اساس باندې چې موږ د خلکو څخه غوښتنه کړې ده او د مرستو په اساس باندې ټول کړي دي. سفارت په مالی لګښت تقریبا د 15 میلیون ډالر په شاوخوا باندې بخښنه سره 15 لک ډالر په شاوخوا 3 میلیون ډالر جوړ شوی دی او درې منزل دی. جوړش باندې هغه د ډېر پرمختیایي سیستم باندې جوړ شوی دی. نو کتابونه په کې تقریبا د 8000 ټکو په شاوخوا کتابونه مشکل لري چې هغه د ټول مستقلي کتابونه دي. د پښتو په برخه کې متاسفانه چې ډیر څنګه لرو ډیر خوار دي پښتو برخه کې او نور په طب او زراعت او انجینری په برخه کې ښه کتابونه لرو. دا نو هغه څنګه چې کتابونه دي لا تر اوسه پورې هغه اخیری ورستی حالت نه رسیدلی چې مثلا د ماشینو په مخلاص خو لا هم کار روان دي چې دا اوس ټولې شوې تاسو ګورئ چې اسلامیات او برخه چې په دې کې مسلم شریف او بخاری شریف او بخاری او سی بخاری او مختلف اسلامي کتابونه دي. همداسې هر برخه خپل ځانته نمبرونه لري چې دا هم اسلامیات دي او په نړیوال سټنډر باندې چې هغه د کتابخانو لپاره کم ټاکل شوی دي په هغه اساس باندې ټول کتابونه منظم ایښول شوي دي. لا هم کار پاک نه دی صحیح تصمیم نه چې کاغذ هم شکې کېږي چې هر نمونه پکې راځي او هغه په تجربه شکې کېږي ایښول کېږي. دا هم د دروسه پوری تکمیل شوی نه دی. د چنایي سره موږ کار درته کړی دی. هر کار موږ د لري څو کتاب راستي او هغه ول ماشینونو پر مخ خلاص دا چې اوس د لري ماشینونو په خاطر از موږ نن کتابخانه تر کار لاندې نو هغه څه چې چاري د سمې نه درسي وي او ریفرنس ورته ده. هغه کتابونه چې ډېر د انډیا څخه مو نوې خریدارې کړې ده هندستان څخه وړي دي او دا تعمیر چې دغه ورته چې د فونکسي لپاره څنګه رسوي چې په انسان پیژندنې لپاره دا تعمیر دغه پلاپ چې به دا ځای جوړیږي او موږ دی او د افغانستان په اړه سیستم وایي هغه ټول په دغه تعمیر کې په دغه اوتاګ سره خوندي وي. د مسلینو مونوګرافونه دي چې کله مثلا په اړه کېږي بیا دې مجبور مونوګراف کې مثلا د یو شی په اړه موضوع په اړه تحقیق وکړي څېړنه وکړي نو دا کتاب چې تاسو وینئ ته مثلا د سرامیکو صنعتي تولید د زراعت پوهنځي پورې د ښوونې روزنې پوهنځي د کیمیا په څانګه پورې ارتباط لري. مختلفو برخو کې چیرې چیرې کې تاکید لري هغه دلته موږ خوندي کوو. هر کاپیل ته باید خوندي وي چې د دې لپاره سبا ورځ مثلا معلوم شي چې مسلین څنګه کار کوي. غوند تنار دی هغه د بیات کونځي د هغه انټری کونځي او دا د بیات کونځي او هغه ادګاد چې د خپل نه نو خو د هغه خو د شوزو خو د شوزو خو کې وس ترافیک خپل پارکینګ جوړ کړي چې هغه موټرانو دغه نیسی د لري راوځي د ترافیکو پارکینګ په طالبان خو کې د شوزو تقریبا د
څلیرش پونتون ولایت څخه استادان لري د مختلفو څلیرش ولایت افغانستان او د څلور دېرش ولایت څخه محصلین لري چې په ټول افغانستان کې بغیر له کابل څخه به دغسې ملي پونتون موږ ونه لرو. کیدای شي په کابل کې هم د څلیرش ولایت استادان موجود نه وي، مګر په کندهار پونتون کې څلیرش ولایت استادان او د څلور دېرش ولایت محصلین درس وایي تدریس وکړي. پونځي په سرو باندې که تاسو هندارې وینئ، دا ټولو پونځي په سرو باندې هغه سولر سیسټم هندارې دي چې دا د امریکا د یو پوهنتون په مرسته ویرجینیا کې یو پوهنتون و هغو مرسته وکړله، او د 120 کیلو واټو په ظرفیت باندې موږ اوس کندهار پوهنتون مریضه برېښنا لرو.